السلام علیکم مرګرو، تاسو ښه جوړې ستم په دې سرور ټیکنیکل ووکیشنل انسټیټیوټ کې تاسو ته هرکلی وایو. د موبایل ریپیرنګ کمپلیټ کورس چې کوم دی نن سلورم کلاس دی، او بل تیر کا کلاس کې چې کوم دی تاسو ته ما پریکټیکل کارم خولیو، او شارټ باره کې ما تاسو ته سو کلاس اغشته. نو دې کلاس کې چې کوم دی سو شارټ مونږ ته پاتې دی، موبایل کې چې کم شارټي کارا شارٹ کی ہائی شارٹ تھے، نارمل شارٹ تھے، اور جو سو نور شارٹ انہیں دی آگے بار رکھے بھی انشاءاللہ دی کلاس کی زدہ استو ویما کو ویڈیو ہم لائک کرنی، ویڈیو لائک کئی، چینل سبسکرائب کئی، اور بیل آئیکن پریس کی چیتا سولا ٹول کلاسز نوٹفیکیشن درزی. نو نن بہنگا وایو شارٹ بار رکھے با کلاس اختو نارملی، بل کلاس کی جی کم دے انشاءاللہ تا سولا بزو پریکٹیکل کار درکوں، او راځي چې مخکې لاړ شو مونږ خپل کلاس واخلو. حاجی نو مونږ رالو پاور سپلای ته، او تاسو ته ما ویلو چې موبایل کې مونږ سره کم شارټي، دا مونږ سره پاور سپلای ده. پاور سپلای کار ختم شي بیا ملټی میټر دی، ملټی میټر کې بیا چې کم دی هیټ ګن، او داسې سټیپ بای سټیپ به مونږ ځو انشاءالله. نو نارملی دا مونږ سره پاور سپلای ده، په دې کې ما تاسو ته ویلو چې یو مونږ سره ښکاره شارټ دی، یو مونږ سره پټ شارټ دی یعنی هایډ اینڈ شارټ، او یو فل شارټ. دا ښکار شارټ داسې نقصان کوي چې کله مونږ دې کې بیټری واچو او موبایل آن کوو نه، او دلته کېدو نه دی خپله چارج وي. خو دا هایډ اینڈ شارټ داسې چې کله پکې بیټری واچو او موبایل آن کوو نه، بس داسې پروتي موبایل چارج نه وي، بیټری لکه خالی کوي نه. نو مونږ سره هایډ اینڈ شارټ دی. فل شارٹ چکم دے مونږ سره هغه سی شارټی چې بیټری پکې واچو وان کیږم نه، او چې پاور سپلای باندې ګورو نو مونږ سره فل شارټی دا مونږ او باسو څنګه په دې با رازو سټیپ بای سټیپ څنګه چې زونږه تیر کلاس کې کلاس 3 کې شارټ باره کې کلاس هم غشته، نن و رازو ان شاء الله شارټ پټ شارټ هایډ اینڈ شارټ. هایډ اینڈ شارټ سره نقصان کوي دا راځي څنګه، او دا به لری کوو څنګه، لری کوو به څنګه دا برته بیا بلې ویډیو کې ویم. اوس راځو چې دا مونږ سره څنګه شارټي ګورې ښه، دا چې مونږ څنګه کنیکټ کوو پاور سپلای نو کیا سیټونه بتا سو ډبل تا چوي ټي او ماینس ته واچوي، دا مونږ کنیکټ کوو دې سره. چې څنګه تاسو پلس ته واچوي نو دا خو اسی موبایل دی چې څنګه تاسو پلس ته واچوي دی به تا سره نارملی دسی ښکاره شارټ. خو بیا مونږ سره چې څنګه پاور سپلای دا کنیکټ کو دلته راشي مونږ سره ایک یا دو یا تین یا چار یا بیس یا تیس، دا مونږ سره ښکاره شارټ دی. ښکاره شارټ نقصان دا کی بیټری پکې واچو پپن موبایل به دې چارج وي، خو دا پټ شارټ مونږ سره دسی چې دې مونږ سره پپن موبایل چارج نه وي په آن باندې مونږ سره وي. مثال خبر دا مونږ کنیکټ کو دلته مونږ چې پاور بٹن وو نارمل نوکیا سیټونه به تاسو سره سٹارټ کیږي ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دینا، خو دا پټ شارټ چې کله نو دی چې کله ته پاور بٹن وو دی ډایریکټ د پندرہ نه سٹارټ شي، سولہ سترہ اٹھارہ یا بیس بائیس تریس چوبیس تیس اٹھائیس په دې کې بچلی. ٹارگیٹ زونږ دا دی چې دې معلومو چې دی کم ځنه سٹارټ کیږي، نارمل موبایل به تاسو سره سٹارټ کیږي زیرو بوی ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس داسې وی، خو چې دا پټ شارټ دی چې کله بٹن ووهي نو دی پندرہ نه سٹارټ شي، بارہ نه سٹارټ شي یا سترہ نه سٹارټ شي. دا کی پیډ موبایل خبرې کوم، ځکه چې ټچ موبایل چې کم دی دا ځان لیو وولټیج پاغې هم راځو ان شاء الله. اوس چې کم دی دا بیس پچیس تیس پینتیس ته لاړو، دا موږ سره پټ شارټ دی، دا به نقصان داسې کوي دی کې چې موږ بیټری واچو دی به په بنده باندې چارج نه وهي. ښکاره شارټ به تاسو سره په بند هم چارج وهي، خو دی به تاسو سره په بنده چارج نه وهي. هغه چې کوم دی چې څنګه موبایل آن کړو دی به بیا تاسو سره چارج زر زر وهي، دا موږ سره هایډ اینڈ شارټ دی. اوس یو ټارګیټ خو موږ دلته نه وپېژندو چې یاره دی پندرہ نه سٹارټ شي پندرہ دا هایډ اینڈ شارټ دی. دویم سټیج داسې دی چې یو خو موږ دلته نه وپېژنو، او بل یو داسې دی چې مثال خبره یو سیټ تاسو نارملی تاسو سره زیرو زیرو چې کله ته آن کی دی به ایک دو تین نه سٹارټ شي، ایک دو تین نه به سٹارټ شي، تاسو وایي چې یار دا خو نارمل دی. خو په دې دویم ٹرک کې به تاسو ګیروئ، په دې پہلے ٹرک کې موږ ته پتو لګي چې یار ایک دو تین چار پنځه سات آٹھ نو دس گیارہ پندرہ،
یا 12 13 14 12 13 14 په دې کې نارمل چلی ته وای چې را دا هو صحیح دی خو په دې دویم ټریک کې به موږ د سګي رو چې کله د باندې لاک ولګي د سکرین لاک نو بیا بدل تا ګوري کدی رننګ کی لاک سکرین باندې نو بیا پوه شې کی پټ شاٹ شتا چې کله یو موبایل آن شي نارمل تاسو 1 2 3 4 5 6 7 9 10 11 12 13 خو د باندې چې کله لاک ولګي نو دې بیا هم رننګ کی لکه 8 2 10 11 5 3 4 5 11 12 13 په بند سکرین لاک باندې پاور آف نه چې لاک پی اولگی نو دی بیا پاور علی نو دا چې لاک اولگی نو دی به د څه پاور علی پاور خو نمش نه کنه زیرو ته راځي دی ولی پاور علی نو پوش چې د کی سپورز شارټ تا دی موږ سره په لاک باندې رننګ کیږي رننګ کیږي نو دی کی موږ سره پټ شارټ دی هایډن شارټ دی هایډن شارټ بیټری به کې واچول پاور اوف باندې ودی چارج نه وي پاور اون باندې به چارج وي دا موږ سره دویم ټریک کې موږ د سیګیرو د تینا به دا شارټونه څنګه وباسو دا ایک شارټ دو شارټ دا های شارټ او دا پټ شارټ او دا فل شارټ دا موږ څنګه وباسو دا ورته نیکسټ ویډیو کې ان شاء الله که چینل هم سبسکرایب کړی نه چینل سبسکرایب کړئ ویډیو شیر کړئ لایک کړئ چې بل څوک موږ وګوري او بل خبره چې دا فل شارټ هم تاسو ته وایم فل شارټ موږ سره اکثر د سی چې کله موږ پاور سپلای ته کنیکټ کو نو دې ډایرکټ 00 شي موبایل ته چې موبایل څنګه کنیکټ کو دې نارمل موږ سره 4.8 خو چې کله دې پلس ته موږ واچو نو دې موږ سره 00 شي دې ته وایي فل شارټ دا فل شارټ ته موږ سره دا د سنه راځي دا لري کو به څنګه دا به نیکسټ ویډیو کې تاسو ته ما او امید لرم چې تاسو دا کلاس په نن خوښ شوی پریکټیکل کار بل زه بل کلاس کې در کوم چې تاسو به دا کوئ نو خپل خیال ساتئ الله حافظ